د جبهه مقاومت ډلې مشر احمد مسعود وایي طالبانو افغانستان کې بېساري استبدادي نظام رامنځته کړی دی. احمد مسعود تازه پیغام راولېږه. احمد مسعود د نوي کال په مناسبت هم یو پیغامونه رالیږلي دي. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې. په سر کې یادونه کوم که باور ټي وي چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، په درنښت سره باور ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. د جبهه مقاومت ډلې مشر احمد مسعود وایي اوس تر بل هر وخت ډیر د ملي ډایالوګ پیلولو ته اړتیا ده. احمد مسعود د نوي کال په مناسبت یو غږیز پیغام کې ټینګار کړی چې افغانان له جګړې ستړي شوي دي او دا وړتیا لري چې د مرکو او جرګو له لارې د خپل حکومت او د دولت شکل وټاکي. نوموړي دې پیغام کې چې نن دوشنبه خپور شو دغه راز ټینګار وکړ چې د نړیوال مشرت لپاره د نظام کورنۍ مشرت یو شرط ده. ښاغلي احمد مسعود وویل چې طالبان په افغانستان کې یو بېساري استبدادي نظام حاکم کړی، خو دی وایي استبداد د افغانستان کې دوام نشي کولی او د تیرو څو لسیزو تجربو ښودلي چې د هیواد استبدادي نظام ژر یا وروسته رد کړی او مات کړی دی. احمد مسعود ویلي دي له طالبانو مې غوښتنه دا ده چې باید مونږ یو بل ومنو او یو صحیح نظام رامنځته کړو. خو د طالبانو دفاع وزیر ملایعقوب مجاهد پخوا ویلي ول چې هر څه مونږ آماده کړي دي او د الله په لاره روان یو، الله به مو خپلو کامیابیو ته ورسوي. د باور ټي وي چینل درنو لیدونکو د الله په امان تر بیا ښې چارې.